الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على إمام غر الميامين. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، والصلاة والسلام على من بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ورتل القرآن ترتيلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. زمان معزز ناظرين محترم رنو، الله رب العزة بمون باندي دير لوي إحسانات او عظیم نعمتونه په موږ باندې دي. او انسان داسې ضعیف انسان دی، انسان ډیر ناشکره دی، انسان د الله رب العزت د دې نعمتونو قدر نه پیژني چې کوم الله رب العزت په موږ باندې دا نعمتونه نازل کړي دي او کوم رحمتونه په موږ باندې نازل کړي دي. زما عزتمندو، زموږ کوم موضوع و د قرآن د فضایل په حواله سره، او دا سلسله وار ان شاء الله دا بچلیږي. نن چې زموږ کوم موضوع ده، فضل تلاوت القرآن الكريم، د قرآن تلاوت کولو فضیلت څه ده؟ آیا زما ستاسو په زندګۍ کې دا قرآن مجید څه انقلاب راولي؟ آیا زما ستاسو په زندګۍ کې دا قرآن مجید کم تبدیلیانې راولي، کم داسې چینجنګ راولي چې زما ستا د کورنۍ په بهترین د مچو به مز کې یو بهترین صدقه جاری موږ دپاره دا ماشومان جوړ شي؟ تلاوت قرآن مجید دا د دې فضیلت چې کم د نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی دي: خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. و زما د امت خلکو، دا خبره یاد وساتئ، په دې د ځمکې د پاس او د اسمان د لاندې که ټولو خلکو کې او ټول انسانیت کې ټولو نه بهترین کس قتل غواړی، نو هغه کس دا دی چې خیرکم من تعلم القرآن وعلمه. هغه څوک تاسو کې بهترین او بهترین دی، من تعلم القرآن وعلمه، چا چې د قرآن تعلیم ورکړو او قرآن زده کړو. او د قرآن زدن کوونکي هغه خلک، او کوم چې د قرآن خپلو خلکو ته، خپل شاګردانو ته، خپلو مقتدیانو ته ښیي او د قرآن تعلیم هغه ورکوي، دا په دې په ځمکې د پاسه ټولو نه بهترین خلک دي. د قرآن انتهایي زیات فضیلتونه دي. دا قرآن مجید هغه فرقان حمید، هغه کتاب دی چې څوک چې دې سره ټل شي، او څوک چې دا خپل په زندګۍ کې راولي، څوک چې دا خپل په جون کې راولي، خپل ماشومانو ته زده کړي، نو هغوی قدر او منزلت زیات شي. ځکه چې دا قرآن مجید فرقان حمید څه شی دی؟ دا کم کتاب دی؟ دا هغه کتاب دی، دا کلام الله دی، دا د الله رب العزت کلام دی، دنیا کې ټولو نه افضل ترین کتاب دی. مخکېنی موضوع کې مونږ دا خبره کړې وه، خو آیا دا نننۍ موضوع کې فضل تلاوت القرآن الكريم، د تلاوت قرآن فضیلت په دې باره کې مونږ ستاسو مخامخ دا خبره ږدو؟ د قرآن تلاوت چې انسان کوي، د دې انسان روح حشاش بشاش، دا انسان خوشاله، تسکین باعث جوړیږي، دا انسان ډیر مطمئنی. قرآن مجید کې الله رب العزت فرمایي: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هغه خلک چې ایمان راوسته دی، هغه خلک چې څوک د ایمان دعوه کوي، وتطمئن قلوبهم بذكر الله، د هغو زړونو ته اطمینان په سر رسي، بذكر الله باندې رسي، د قرآن تلاوت باندې رسي، د الله رب العزت په یادولو باندې رسي. الا بذكر الله تطمئن القلوب. خبردار ای خلکو، دا خبره یاد وساتئ، ګوري د الله رب العزت ذکر او د الله رب العزت د قرآن مجید د کلام الله تلاوت،
دا د انسانانو د زړه تسکین باعث دی، دا د اطمینان باعث دی. او څنګه چې ما حدیث ستاسو مخې ته پیش کو، نبی علیه الصلاة والسلام د امت بهترین خلکو مثال هغه ورکوي، او امت بهترین خلکو ته نشاندهی ورکوي، هغوی طرف ته اشاره کول کیږي چې تاسو کې بهترین کس هغه دی، بهترین کس هغه دی. نور هم ډیر خلک دي، مزګزار هم دي، نور هم ډیر خلک دي، انفاق فی سبیل الله کول ول هم دي، ډیر خلک دي. خو نبی علیه الصلاة والسلام د زبان اقدس نه د الفاظ ادا شوی دی، خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، په تاسو کې بهترین هغه کس دی چې څوک د قرآن تعلیم زده کړي او مخکې خلکو ته ورسوي. دواړه شاگرد او استاد، دواړه څوک چې د قرآن تعلیم ورکوي او څوک چې قرآن تعلیم آلی، دا دواړه بهترین په دې امت باندې بهترین خلک دي. او انسان د زړه تسکین او د زړه اطمینان په دې کې دی، تلاوت القرآن کې دی. آیا ما او تاسو خپل په ګریبانونو کې سوچ وکړو، آیا زموږ د قرآن سره څومره تعلق دی؟ ما او تا په 24 ګنټو کې، ما او تا 24 ساعتونو کې د الله رب العزت له څومره ټایم ورکو، د الله رب العزت دې کلام له څومره ټایم ورکو. وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، الله رب العزت فرمای ما انسان ته، ما خپل بندگانو ته څه مقصد ورکړی دی، هغه مقصد څه دی؟ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، چې الله رب العزت عبادت وکړي. عبادت سره دا یو مربوط کلام الله دی چې انسان عبادت کوي، مز کوي، سورې فاتحه وایي، سورې فاتحه نه بعد قرآن تلاوت کوي، بیا مز نه بعد بیا هم هغې زړه کېږي قرآن تلاوت کولو ته، ځکه چې دا قرآن مجید هغه کتاب دی، منزل من الله دی، نزل به الروح الامین على قلبك لتكون من المنذرین بلسان عربي مبين. دا ډېر اسان کتاب دی. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر، دا قرآن الله رب العزت فرمایي دا مونږ نازل کړی دی، دا اسان کړو تاسو دپاره. آیا تاسو کې څوک شته دینه فایده واخلي، سوچ او پیچار پیو کې، تدبر اختیار کې؟ فهل من مدكر، په دې زمره کې مونږ ولې نه راځو؟ د دې قرآن تعلیم او د دې زده کوونکي مونږ مخکې ولې نه راځو؟ دا قرآن مونږ ولې خپل شاته پرېښودو؟ دا قرآن خو الله نبی علیه الصلاة والسلام فرمایلی وو چې دا قرآن چا په زړه کې راغی هغه بهادر دی. هغه انسان دنیا مخې ته یو ډال جوړ شي، هغې زړه کې ایمان انتهایي درجې اوچتې شي، ویزداد ایمانا، هغې ایمان زیات شي، هغه قوي مؤمن جوړ شي. سوره مزمل کې الله رب العزت فرمایي، یا ایها المزمل قم الليل الا قليلا نصفه او انقص منه قليلا او زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. نبی علیه الصلاة والسلام ته الله رب العزت مخاطب دی، قم الليل الا قليلا، پورته شئ، پاسېږئ شپې، الا قليلا مگر لږ. نبی علیه الصلاة والسلام ته دا اشاره ده، نصفه او انقص منه قليلا، نیمه شپه الله رب العزت عبادت وکړه، یا هغې نه لږ کم کوي. او زد علیه ورتل القرآن ترتیلا، یا لږ زیات کوي ورته. ورتل القرآن ترتیلا، او قرآن ارام ارام سره تلاوت وکوي، د قرآن ارام ارام سره وللی، د قرآن نه تدبر اختیار کوي. ورتل القرآن ترتیلا نه دا مراد دی چې قرآن ترتیل سره وویلی شي. قرائ کرام کم چې مشایخ عظام دي او په تجوید په باب کې دا خبره کوي، وای مراتب التلاوه ثلاثه، د تلاوت قرآن مجید مرتبې درې دي، په درې مرتبو باندې تلاوت کولی شي. هغې کې ترتیل، حدر، مشق، په دې کې ترتیل هم راځي. او ترتیل ټولو نه بهترین او ټولو نه ښه انداز او بالکل ارام ارام سره د قرآن تلاوت ویلو کېدو ته شي. ورتل القرآن ترتیلا، او انسان چې د قرآن تلاوت کوي او که شپې په تهجدو کې د قرآن تلاوت وکړي، نو دا ولا څه فایده ورکوي؟ انا سنلقي عليك قولا ثقيلا ان ناشئه الليل هي اشد وطئا واقوى مقيلا. وكم انسان د الله رب العزت شپې عبادت کوي، په تهجدو کې پاسي، او بیا قرآن پکې لولي، او بیا هغې کې تدبر اختیاروي، او بیا هغه انسان، ما تیر شوي درس کې تاسو ته د فضل القرآن الكريم په باره کې یو واقع ذکر کړی وه، ام المؤمنین صدیقه کائنات عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها باره کې، او دغه شان ته د اسلاف او اقوال مې ذکر کړی و. هغوی ایمانونه دومره مضبوط ولې وو؟ هغه دا آیاتونه په هغوی باندې دلالت کوي.
ان ناشئه الليل هي اشد وطئا واقوى مقيلا. د شپې د پاسدون کې انسان چې د دې د زړه ډیر قوي شي، د دې د زړه دومره غټ قوي شي او دومره بهادر شي، دا بیا چاته هم یریږي چا نه، دا فقط او فقط خپل رب نه یریږي، د خپل د رب د ذات نه یریږي. دا انسان کامیاب او کامرانی، دا انسان دنیا کې ډیر بهادری سره او جرأت مظاهره کوي، دا انسان مخې ته ځي، دا انسان چې چاته پیش کیږي د دې خبرې کې وزنی. زمونږ علما اولیا، زمونږ قرای کرام فقها شیوخ، دا هغوی په خبرو کې وری اثری، ځکه چې ان ناشئة الليل هي اشد وطئا واقوى مقيلا. هغوی په خبرو کې اثر زکوي چې هغوی د قرآن سره یو تعلقی، یو ربطی، هغوی خپل یو تعلق ډیر مضبوط جوړ کړي. د تلاوت قرآن ډیر فضیلتونه دي. نبی علیه الصلاة والسلام فرمان دی، اقرأ القرآن فإنه يأتي شفيعا لأصحابه يوم القيامة. وقرآن أولو لي قرآن تلاوته كي قرآن تاسو أغا كي تلاوت دا ديو كي زياد نو زياد، زكاة فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه، زكاة إذا قيامت پرز بعد أخبل بنده سفارش كي نورم دلو دير فزيلتو ندي. نبي عليه الصلاة والسلام فرماي ألف لام ميم حرف، لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف. أو يادو ساتي انسان د قرآن تلاوت کوي، انسان بعضې ټیم اوس سوچ کوي چې الف لام میم دا یو مکمل حرف دی، لیکن نبی علیه الصلاة والسلام فرمایل نه، لا اقول الف لام میم حرف ولكن الف حرف، لكن الف ځان نه حرف دی، لام ځان نه دی، میم ځان نه دی. الله اکبر کبیره، د الله رب العزت د دې قدرت ته وګوره چې انسان الف لام میم صرف تلاوت وکړي نو دیرش نیکیانې دی وګټلي، او دیرش نیکیانی، او انسان نیت څومره خالص وي، والحسنة بعشر امثالها، او دا دیرش نیکیانی دا یو نیکی په لس لس نیکو بدلیږي. دا انسان داسې عظیم انسان دی، ځکه خو نبی علیه الصلاة والسلام د روایت دا حدیث مصداقه خلک ګرځي، خیرکم من تعلم القرآن وعلمه، دا ټولو نه لوی او ټولو نه عظیم فضیلت دی چې یو انسان تلاوت کوي هغه وګڼي دا چې دا د دنیا کې ټولو نه عظیم کس یمه، زه بهترین کس یمه. ولی خیرکم من تعلم القرآن وعلم مصداق زو ګرځېدم، زمونږ د اسلافو به دا حالو، زمونږ به صحابو به دا حالو، صحابو به قیصر الکسرا کې به بغیر د چپړو د بغیر دا بیا به لخبې به روان و، کپړې به شلېدلي و، خو هغوی له هغه طاقت او هغه جرأت مظاهره ولې کوله؟ هغوی له هغه طاقت کم ځای نه راغلی و، د ایمان طاقت و، خو ایمان پسې د هغوی قرآن خپل د زندګۍ یو رهبر او رهنما جوړ کړی و، هغوی قرآن سره یو تعلق مضبوط کړی و. ځکه بادشاه ورنه سوال وکړو چې د نبی علیه الصلاة والسلام صحابو، تاسو له دا طاقت او تاسو له دا جرأت د کم ځای نه را پیدا شو، تاسو کې دا دومره طاقت د کم ځای نه را پیدا شو؟ هغوی څه فرمایي چې دا طاقت او دا جرأت موږ له قرآن راکو. الله اکبر کبیره، چې قرآن د چا هم سره میله وشو، چا هم زندګۍ کې راغی او هغې قرآن سره یو خپل تعلق مضبوط کو، نو یقینا یاد وساتئ دا هغې دپاره انتهایي اهم، او هغې دپاره د دنیا روښانه شوه، هغې دپاره دنیا روشنی روشنی شوه، هغه خو هغې خوندونه واخېستدی د دنیا نه. ولې؟ ځکه چې د قرآن سره یو تعلق مضبوط کو، ځکه چې رفع او بلندی په څه وجه میله وشوه. ډېرو قومونو ته الله ربالعزت د دې قرآن د وجې نه بلندیانې ورکړي، او ډېرې زیات ولې عزتونه ورکړه، او ډیر داسې قومونه هم راله، ويرفع بهذا ويضع به قوما او يضع به اقواما اخرين، او ډیر داسې قومونه هم راله چې هغې قومونه د قرآن خپل پسې پوش واچولو، د قرآن یې پرېښودو، نو الله رب العزت د هغې عذاب مسلط هغوی باندې شو، هغوی باندې مصائب او الام راله، هغوی باندې ازمایشونه راله، او هغویو د دې دنیا نه داسې ختم کړه او داسې رسوا کړه او د خلکو مخامخ داسې راله چې هغوی څه وهم و ګمان کې هم نه و. زما عزتمندو ناظرینو، یاد وساتئ د قرآن مجید فضیلت که اگر لاړ شئ د دې دومره فضیلتونه دي انسان دې ختم نشي، د فضیلتونه انسان د هر یو فضیلت به اوري، وایي به چې قربان شم د دینه. د قرآن دومره عظیم کتاب دی که قرآن مجید تا خپل زړه ته نږدې کو، ستا د زړه ته سین باعث شو. دا قرآن مجید که تا خپل بچو ته منتقل کو، نو د دې دنیا کې به ته نه یې، خو تا دپاره بهترین صدقه جاریه به دا ستا بچی به یي. الله اکبر کبیره. سما عزتمندو، انسان خپل بچو دپاره
هغوی د مستقبل دپاره فکر مند دي، ډیر زیات سوچ کوي چې آیا دوی له کم تعلیم ورکم او څه وکم. زموږ اسلافو به دا حال و هغوی به دا ویله چې دا قرآن مجید تعلیم مونږ خپل بچو له ورکو، نور ټوله زندگی به قرآن دوی ته وښیي چې زندگی څنګه تیرول دي، معاشره کې خپل احوال څنګه تیرول دي، خپل جن مقاصد څنګه لټول دي، څنګه دا قرآن مجید په تدبر سره انسان په فهم سره ووایي، نو یقین وساتئ چې انسان زندگی بدله شي. ډیر داسې خلک هم لیدلی دي چې قرآن مجید فقط او فقط د فهم سره او تدبر سره نه وایي. مونږ لپاره افسوس خبره او المیه خبره په دې کې ده چې د روژې میاشي مونږ تلاوت قرآن مجید له زور ورکو، تا به دو قرآنونه ختمې، دا به پلانکۍ به درې قرآنونه ختمې، پلانکۍ به درې قرآنونه هغه څلور به ختمې، زما هغې سره مقابله زه به شپه ختم کړمه. دې کې تاسو لپاره اجر خو شته زما عزتمندو، خو آیا مونږ دا قرآن صرف او صرف د روژې پورې محدود کړو؟ آیا دا قرآن مجید مونږ صرف او صرف د مړو دپاره هغه فاتح خواني دپاره محدود کړو؟ نه زما عزتمندو، دا هغه عظیم او هغه لوی کتاب دی، هغه کلام الله دی چې دا پوره کال د کال دولس میاشتې د هر ورځ د قرآن مجید ده، د هر شپه د قرآن مجید ده. انسان پنځه وخت مز کوي، هغه مز کې د انسان د قرآن وایي، روزانه خپل دې دا ترتیب جوړ کړي، دو د درې درې صفې د قرآن مجید وایي، دې سره چې څومره ستا تعلق مضبوط به وي، دومره به ته مخې ته روانې، دومره به الله ربالعزت تعالی کامیابیانې درکوي، دومره به رفعت او بلندیانې ورکوي. انسان دا قرآن مجید تلاوت کوي، الماهر بالقرآن مع السفرة الكرام البررة، هغه حدیث الفاظ چې انسان د دې قرآن مجید تلاوت کوي دا لولي، نو دا معزز فرشتو سره، دا ډیر عظیم فرشتو سره، او فرشتې دې لپاره دعاګانې کوي. د دې تلاوت قرآن مجید ډیر فضایل دي، انسان څومره چې تلاوت کوي نو دومره د هغې زړه روحانی، دومره د هغوی کور کې الله رب العزت رحمتونو بارانونه کیږي، دومره برکتونه راوری. او انسان چې د خپل بچو ته دا تعلیم زده کړي او دا قرآن مجید د تلاوت هغه وښیي، نو دا زموږ یو سلسله دا به چلیږي دغه شانته. مخکې به انشاءالله آداب تلاوت القرآن المجید به پیش کوو، بیا هغې نه بعد به د دې انشاءالله د تجویدي امور ته به ځو چې د آیا قرآن مجید څنګه لولل پکار دي. زما عزتمندو، دا قرآن مجید هغه عظیم کتاب دی چې الله رب العزت فرمایي، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. په دې کې څوک تحریف نشي کولی، دا څوک بدلولی نشي، دا معجزه خالده دی، همیشه دپاره دا معجزه دی. او الله رب العزت فرمایي، انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، دا هغه عظیم کتاب دی چې دا مونږ نازل کړلی او د دې حفاظت ذمه مونږ اخیستې ده. چې الله رب العزت د چا حفاظت ذمه والی، او بیا هغې لولونکي کم کس چې هغه خو بیا ډیر عظیم هغه شو، هغې خو مرتبې ډیرې اوچتې شوې، دا خو د هغې ملګری شو، هغه خو بیا کامیاب او کامران شو. الله اکبر. زما عزتمندو، دا قرآن مجید دې سره یو تعلق مضبوط کوي، د دې قرآن مجید خپل په جون کې راولی، خپل جون کې انقلاب وګورئ، بیا خپل جون کې تبدیلیانې وګورئ، بیا د خپل په کور کې تبدیلیانې وګورئ. نن زموږ کې هر معاشره کې هر کس پریشانه دی، هغې وجه څه ده؟ هغې وجه دا ده، د قرآن مجید تلاوت مونږ پریښی دی، دا قرآن مجید مونږ خپل پس شا ګرځول دی، دا قرآن مجید مونږ صرف روژې کې رالو، باقي یولس میاشتې دا بالکل بیا داسې په دې باندې دومره دومره دوړې پرتې. آیا دا صرف او صرف د دې د وجه زموږ په زندګۍ کې راغلی؟ امت محمدیه صلی الله علیه وسلم باندې لازم دی د دې قرآن مجید تلاوت وکړي، د دې قرآن مجید فضیلت وپیژنې، او د دې قرآن مجید کې تدبر اختیار کړي، فهم اختیار کړي، او دا خپل په جون کې راولي. دا عظیم خلک هغه به وي چې څوک دا قرآن مجید لولي او د دې تلاوت کوي او د دې فهم حاصلوي او د دې تدبر تدبر اختیاروي، او الله رب العزت عذابات او آیاتونه وایي جاړي هغې کې، او د جنت آیاتونه وایي، نو الله رب العزت نه دعاګانې کوي، یا اله العالمین دا هغه جنت زموږ هم په نصیب کې کړه. انشاءالله دا سلسله به دغه شانته روانه وي، مخې به انشاءالله نور په دې آداب تلاوت القرآن الکریم کې انشاءالله بیا مخکې بیا نور به هم انشاءالله دغه شان سلسله به چلیږي. الله رب العزت نه دعا دی، الله رب العزت مونږ لپاره بهترین دا قرآن مجید زموږ بچي د هغوی په زړونو کې دا قرآن تعلیم واچ، او هغه مونږ لپاره بهترین صدقه جاریه وګرځي. او الله رب العزت نه دعا گوه، یا اله العالمین څه چې مونږ وایو قرآن مجید، یا اله العالمین په هغې باندې عمل کولو توفیق عطا فرما کړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. د پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.